سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت کورې زه سنا صفایم د نن سټیکم کابل کې د کورنی چارو وزارت وایي د پخوانی قومندان احمد شاه مسعود د پلویانو پر کاروان ځانمرګ برید و کسان وژلي او شل نور ټپیان کړي دي. په هرات کې په نشو روږدو کسان وایي سلګونه ایرانیان هم پکې دي، خو د ایران قونسل او افغان چارواکي ته خبره نه مني. شمالي کوریا د هېواد جوړېدو او یوه مکلیزه په لوی پوځي پرېډ ولمانځله، خو توغندي یې پکې نه و. خبرونه کې له دې ټولو سره سره د افغانستان بیا رغونې لپاره د امریکا څارونکې اداره وایي پانګونه پکې کمه شوې، خو حکومت ادعا کوي چې په تېرو شپږو میاشتو کې پورته تللې. موږ له پانګوالو سره خبرې کوو. او نن په خبرونه کې درخویو چې د نویو جوړو شوو الوتکو ازمایلو لپاره پیلوټان څه ډول زده کړې کوي. جور بخیر، د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت خبرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو راډیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي، هلته یې هم لیدلی او اورېدلی شئ. د افغانستان په پلازمېنه کابل کې یو ځانمرګي برید و کسان وژلي او شل نور یې ټپیان کړي دي. برید په داسې وخت کې کیږي چې همدغلته نن د شهید ونۍ په نامه کلني مراسم روان و. په عین وخت کې د افغانستان عامې روغتیا وزارت وایي نن په کابل ښار کې د پخواني قومندان احمد شاه مسعود د پلویانو په هوایي ډزو کې دیارلس کسان ټپیان شوي او روغتونونو ته وړل شوي دي. احمد شاه مسعود دولس کاله مخکې وژل شوی دی. هر کال یې پلویان د مرګ د ورځې یاد کوي. نور حال نجمه زلال لري. نن لکه هر کال د سدبلی یو وږي اتلسمې په کابل کې دوه جلا انځورونه درلودل، یو په موټر او موټر سایکلونو سپرو وسلوالو چې د مجاهدینو د وخت بیرغ او د احمد شاه مسعود عکسونه یې له ځان سره لیږدول، په سړکونو لارو کوڅو ګرځېدل او هوایي ډزې کولې. د عامې روغتیا وزارت په وینا په دغو هوایي ډزو کې یو شمېر ټپیان شوي هم دي. بلخوا د احمد شاه مسعود ولسم تلین په پار د لوی جرګې په تالار کې یو غونډه جوړوه. هلته اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله او پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم د مسعود پلاویانو نننۍ کړنې وغندلې. په ټولنیزو رسنیو کې هم نن ډیرو په کابل کې د روان حالات په اړه غوسه ښودلې او په امنیتي ارګانونو یې کلکې نیوکې کړې وې چې ولې په ښار کې د داسې خپلسریو او بې نظمیو پر وړاندې بې وسه دي. له پرون ماښام راهیسې په کابل ښار کې ډېرې لارې د ترافیکو او خلکو د تګ راتګ پر مخ هم تړلې دي، او ښار کې هم نه د ترافیکو او نه هم د خلکو ډېره ګڼه ګوڼه تر سترګو کېده. ظاهرا په ښار کې د وسلوالو کاروانونو له ویرې څوک د باندې نه راوتل. د دې تر څنګ نن له غرمې مخکې د افغانستان ملي امنیت ریاست یو ځانمرګی برید کوونکی چې غوښتل یې د احمد شاه مسعود پلویانو په کاروان برید وکړي، له برید وړاندې د عامې روغتیا په څلور لاره کې ویشتلی او په پیښه کې هیچا ته زیان نه دی اوښتی. خو نږدې درې بجې بیا یو ځانمرګي بریدګر په یو موټریز کاروان برید وکړ چې دې برید مرګ ژوبله هم اړولې ده. بلخوا د کابل امنیه قومندانۍ وایي چې نن یې له سلو ډیر کسان چې ښار کې بې نظمۍ کولې نیولې، وسلې ترې اخیستې او تر څنګ یې دیرش بیلابیل نقلیه وسایط هم ضبط کړي دي. زموږ همکاره نجمه زلاوه په کابل کې د دې موضوع پوره جزئیات تاسو کولی شئ زموږ پر ویبپاڼه باندې هم وګورئ. بی بی سي پښتو ټیکام ته که لاړ شئ هلته یې لیدلی، لوستلی او اوریدلی شئ. پته پر سکرین باندې هم ګورئ. د سیمې او نړۍ په یو نور لنډ خبرونه کې به د افغانستان په تودو سیمو کې د ښوونځیو د نوي کال په پیلېدو سره ملګري ملتونه پر ښوونځیو د بریدونو په اړه اندېښمن دي. یونیسف یا د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو ادارې ویلي د روان میلادي کال په اولو شپږو میاشتو کې پر ښوونځیو یو سلو یو دېرش بریدونه شوي دي، او تر زرو ډېر ښوونځي د بریدونو او ګواښونو له امله تړل شوي. په کابل کې د یونیسف چارواکو په افغانستان کې د جګړې له ښکېلو خوا وغوښتي دي چې د ماشومانو د خوندیتاب حق ته درناوی وکړي.
په سویډن کې بیا خلک په عمومي ټاکنو کې نن رای اچوي. اټکل دی چې خایي واکمن ګوند پکې ښه ونزلیږي. ښکاري چې د کډوالو ضد ګوند سویډن ډیموکراتس خایي د رایو پنځمه برخه وګټي. ټول ټال میلیونونه خلک د رایو ورکولو حق لري. سویډن ته له منځني ختیځ، افغانستان او شمالي افریقا د ډیرو کډوالو ورکلو دغلته سیاسي ډلې او رای ورکوونکي سره ویشلي دي. تاسره پوتونه دي چې د سوریې حکومت او روسیې جنگي الوتکو د یاغیانو تر ولکې لاندې پر ادلیب خار بریدونه کړی دي. خایي اوسیدونکو، ځایي اوسیدونکو البته او ژغورونکو ډلو ویلي دي چې د سوریې پوځي الوتکې یې لیدلي چې پر لرو پرتو سیمو یې بلری بمونه غورځولي دي. په سوریه کې ادلیب وروستی لوی ځای دی چې کنټرول یې اوس هم له یاغیانو سره دی. او د بریتانیا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر بوریس جانسن بیا د لومړی وزیري تریزا می پر بریکزټ پلان نیوکه کړې ده. ښاغلی جانسن په یوه ورځپاڼه کې په لیکنه کې پر میرمن می تور لګولی دی چې له اروپایي ټولنې د دې هیواد د وتو پلان یې داسې دی لکه ځانمرګ یې واسکټ چې کنټرول یې له برسل سره دی. د بهرنیو چارو یوه پخوانی غړي بیا د ښاغلی جانسن دا لیکنه غندلې ده، وایي دا لیکنه د بریتانیا په سیاست کې تر ټولو ککړه شیبه ښیي. بی بی سی موندلی چې یو شمیر په نشو روږ دي ایرانیان د افغانستان په لویدیځ کې سرحدي ولایت هرات ته شړل شوي دي. د دوی له ډلې یو شمیر وایي چې شاوخوا 400 روږ دي ایرانیان په هرات کې ژوند کوي، خو په دغه ولایت کې د ایران قنسلګرۍ مامورینو دا خبره رد کړې ده. په هرات کې محمد قزاده د دغو روږ کسانو لیدو ته ورغلی و. هغه ښار چې ورځ تر بلې په لارو کوڅو کې د نشیانو شمیر ډیریږي. د افغانستان په لویدیځ کې هرات 60,000 په نشو روږدو کسانو په سر اخیستی. په کورنیو معتادینو سربیره بهرني هم په کشته. دی له خپله نومه نه دی خبر، خو د ایران او عراق جګړه ورپه یاد ده. از دورې جنگ خامنهشي خوږې خاطرې او تریخ برخلیک یې روحي حالات ډېر ځپلي. د روږدیتوب ګران ژوند یې له خپل وطنه لرېوالی لا پسې ګران کړی. د میوې په دې جوس د وطن تنده ماتوي او د ژوند ټول شته یې په دا کڅوړه کې راټول دي. دا یې 2 کاله وړاندې په دې ګمان چې ګواکې افغان دی له ایرانه هرات ته شړل شوی. حدود 2300 الا 400 نفر ایرانی له 200 تر 400 ایرانیان په دې ښار کې اوسېږي چې روج دي. دلته به برخلیک پاتې دي، نه بیرته خپل وطن ته تلایسي او نه هم دلته خوشتي. ټول را شړل سوي. دوی د ایران د مختلفو ښارونو اوسیدونکو دي. هغه نشایان چې دروغتیا په هیله لامبي، خو په هرات کې په نشئی توکو دروغ دو کسانو لپاره د درملنې د مرکز کوچنی دی او د ډیر شمیر بهرنیو میلمنو د منلو وړتیا نه لري. موږ همدا اوس په دې ښار کې د ایران، پاکستان او عراق معتادین لرو چې د ګاونډي هیوادونو په پولو کې نیول شوي او افغانستان ته رالیږل شوي. نشئی توکي د هغو کسانو لپاره چې پرې روغ دي هر کله او هر چیرته یو ډول تریخ برخلیک ور په برخه کوي. فرق نه کوي چې د کوم ځای اوسیدونکي دي، خو هغه کسان چې هم په نشئی توکو روغ دي وي او هم له خپل وطن جلا شي ښایي ډیر بزوريږي. لکه یو شمیر هغه ایرانی معتادین چې دلته په هرات کې د افغان معتادینو په کتار کې کله کله لیدل کیږي. سیمه ایز چارواکي وایي په هرات کې د ایرانی نشیانو لشتونه بې خبره نه دي، خو زیاتوي چې هیڅ یو د خپل هویت د ثابتولو لپاره نه دی ورغلی. سفارت وختونه هم دغه دی چې کله کوم سره تاسو ته مراجعه کوي چې او ادعا کوي چې ایرانی دی، دوی باید دغه شناختکار درلودي، مګر موږ ته کوم سره د خپل شناختکار سره نه دی راغلی، مراجعه نه دی کړی. د شمیرو له مخې په ټول افغانستان کې شاوخوا 3 میلیونه کسان په نشو روږ دي، چې ډیر شمیر یې په ګاونډي هیواد ایران کې په نشو روږ دي شوي او بیا خپل هیواد ته ورګرځول شوي. محمد قاضی زاده، بی بی سی، هرات.
که تاسو په داسې سیمو کې اوسیږئ چې برېښنا نه لرئ او نشئ کولی زموږ تلویزیوني خپرونه مخامخ په تلویزیون باندې وګورئ، کولی شئ زموږ راډیو ته غوږ ونیسئ، ځکه همدغه خپرونه پر راډیو هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي، اورېدلی شئ هم مهاله. او په عین وخت کې زموږ راډیوي خپرونه له دغې خپرونې یو ساعت وروسته خپرېږي، چې هلته هم ډېر بېلابېل مطالب د افغانستان په اړه او د سیمې په اړه پکې راټول شوي وي، اورېدلی شئ. نننۍ موضوع یې طبعا په کابل کې د احمدشاه مسعود د پلویانو پر کاروان د برید په اړه وروستي جزئیات دي، او په دې اړه بحث او بېلابېل نظرونه هم پکې راټول شوي دي چې خامخا به مو خوښ شي. نن کوربه داود جنبش دی، خپرونه داود جنبش درته وړاندې کوي، او دغه خپرونه د افغانستان پر ونیمو پیلېږي، د افغانستان او پښتونخوا د افغانستان پر ونیمو او د پښتونخوا پر اتو بجو باندې. نو وخت مه هېروئ او که غواړئ پر وخت راډیو درته چالانه کړئ. اوس هم د سلو بوس په لړګره یو څو لنډ خبرونه. لومړی په کرکټ کې د هند هنوما ویهارې انګلستان سره په وروستۍ ټېسټ لوبه کې 50 وکړه. ویهارې بالاخره تر غرمنۍ څو شېبې مخکې له لوبې ووت او د موین علي په توپ یې کچ ونیول شو. هند 240 منډې جوړې کړې دي او اول لوبغاړی سوځېدلې. کوربه انګلند بیا ورته د ټولو لوبغاړو په سوځېدو د 322 منډو هدف ټاکلی دی. په فوټبال کې یا په ټینس کې البته د امریکا په پرانیستو لوبه کې 20 کلنه نیومی اوساکا لومړنۍ جاپانۍ ده چې ګران سلام لوبه ګټي، خو دا لوبه به د خلکو په د سیالۍ سرینا ویلیمز د غوسې له امله هم په یاد وي. سرینا امپایر کارلوس راموس یو غلبه للی وه او تورې پرې لګولی دی چې وایي جنسیتي تبعیض کوي، خو د اوساکا یې ستاینه کوله، ویلي دي چې بریا یې حق وه. او په فوټبال کې بیا د یو ایف ای یا اروپایي هیوادونو فوټبال لیګ کې اسپانیا له انګلند لوبه 2-1 ګټلې ده. دا لوبه بیګا په ویمبلی لوبغالی کې کېده. نړیواله اتله فرانسه بیا نن د هالند کوربنا ده. د فرانسې روزونکي پر خپلې لوبډلې غږ کړی دی چې ښه لوبه وکړي. دوی له جرمني سره لوبه مساوي کړې وه. شمالي کوریا خپل او یو مکلیزه په لوی پوځي پریډ ولمنځله. دا ډول ورځې او مراسم معمولا ښه فرصتونه وي چې یو هیواد پکې خپل پوځي شان او شوکت او وسله وښیي، خو دا ځل پیونګ یانګ هر څه نه و رایسلي، یعنې توغندي یې دا ځل په پریډ کې نه وه. خپله ورځې هم د اقتصاد بیا رغولو ته ځانګړې کړې وه. دا پریډ په یو حساس وخت کې کیږي، ځکه د امریکا او شمالي کوریا تر منځ اړیکې لا هم ترینګلې دي. سرتیرو د تل په شان په ډیری لیوالتیا پریډ وکړ. لمیاشتو میاشتو تمرینونو راهیسې یو ډیره منظمه ننداره وړاندې کړه. له دې لارې غواړي خپله جذبه او ټینګه اراده ښکاره کړي. پیلوټانو تور رنګه یونیفورمونه اغوستي ول، عجیبه خولۍ په سر او په لوړ غږ یې نارې وهلې. خو د کیم جونګ ون په دې پریډ کې یو څه کم و او نه لیدل کېدل. ټانکونه او درنې وسلې خو په خره په درپ روانې وې، خو کارویشتونکي بالستیک توغندي چې له امله یې پر دوی نړیوال بندیزونه هم لګېدلي هیڅ نه تر سترګو کېدل. د غلط پارونکی پریډ د ښاغلي کیم د وروستي نرم دریځ ښکارندویي کوله. نوموړي د امریکا ولسمشر ته یو بل لیک لیکلی. هڅه یې دا ده چې د دوی ترمنځ خبرې بیا پیل شي، خو ښاغلی کیم یو ځل بیا دلته خپله ډیپلوماسي ښیي، دا ځل له چین سره. داسې حال کې چې د چین د ولسمشر استازی څنګ ته ولاړ و، خلکو ته یې لاسونه وچتول. د شمالي کوریا د اقتصادي مهارتونو ننداره هم وړاندې شوه. نرسانو، ډاکټرانو او انجینرانو هم پریډ کې برخه درلوده. خو وربلل شوو کمرو ته ویل شوي وو چې مخه یې باید د پینګیانګ د مشر په لور وي. له ښار نه لرې بیا داسې ویرې خورې دي چې ښایي ټوله شمالي کوریا د خوراکي توکو له کړکېچ سره مخ شي. دغلته ډېرې ګرمۍ فصلونه له منځه وړي. خو د ښاغلي کیم کورنۍ یوازې هغه څه نړیوالو ته ښیي چې دوی یې غواړي. د توغندیو په څیر داسې ډېر څه دي چې له نظرونو یې پناه کړي، او تر هغو چې دا هر څه بدلیږي نړیوالې ټولنې ته به سخته وي چې پر دوی باور وکړي. د بی بی سی پښتو تلویزیوني خپرونه نړۍ دا وخت کوری. د خپرونې لومړۍ برخه مو همدومره و. په دوهمه کې د اقتصاد راکړې ورکړې او سودا په اړه وروستي مطالب درته لرو، نو که کولی شئ راسره اوسئ. له لنډې دمې وروسته بیرته راستنیږو. په لندن کې د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت یو ځل بیا سټریم شي. د نن د سر خبرونه مو کابل کې د کورنیو چارو وزارت وایي د پخواني قومندان احمد شاه مسعود د پلویانو پر کاروان ځلمر کې برید 2 کسان وژلي او 6 نور یې ټپیان کړي دي.
او په هرات کې په نشو روغ د کسان وایي سلګونه ایرانیان هم پکې دي. خو د ایران قنصل او افغان چارواکو دا خبره نه ده منلې. اوس هم د اقصال نړۍ اونیزه خبرونه. نن د اقتصال نړۍ په دې خبرونه کې د الوتکو کاروبار په اړه یو جالب رپورټ د یو لوی بادي فارم په پرانیستو او د یو هوایي شرکت هکېدو په تړاو مطالب درته لرو. ډېر نور څه هم شته خو پیل په افغانستان باندې کوو. سیګار یا د افغانستان په بیا رغونې لپاره د امریکا څار اداره وایي دغه هیواد د پانګونې په برخه کې د 190 هیوادونو په لیست کې له 2 څلویښتم ځایه 190 ته لوېدلی دی. د ادارې افغانستان د نړۍ په کچه له وړو پانګونې د ملاتړ په برخه کې دوهم نامناسب هیواد ګڼلی دی. خو د افغانستان سوداګرۍ وزارت وایي د تیر کال د لومړیو شپږو میاشتو په پرتله د روان کال په عین موده کې د پانګونې اندازه لوړه شوې ده. نور حال د نجمه زلا په رپورټ کې. سپیره او غدي هغه ګران بیه ماشینونه چې کلونه په افغانستان کې د مرمر تیږې تولید کړي او تر ډیره یې د بازار اړتیا پوره کوله. موده کېږي چې دا څرخونه نه تاویږي. په کال کې له دې کارځایه شاوخوا 60 ټنه مرمر تیږه تولیدېده. اوس د ساتونکو د خوب ځای ګرځېدلی. کله چې د مرمر تیږو امکانات برابر وو او د دولت خدمتونه وو نو کار مو کاوه. اوس هیڅ قرارداد نشته. د پاکستان، ایران، چین او نورو هیوادونو مرمر هم افغانستان ته راځي چې زموږ کارونه یې زیانمن کړي دي. لکه دا کارخونه د کابل په صنعتي سیمو کې په تیر یو کال کې سلګونه نورې هم له فعالیته پاتې شوي. په تیرو لسو کلونو کې د سوداګریزو فعالیتونو 125,000 جوازونه صادر شوي، خو اوس له نیمایي ډېر یې بېرته لغوه شوي دي. د بهرنیو مرستو کمیدا، د نویو پروژو نشتون او ناامنۍ ستر لاملونه یادیږي. قیمت جوازها را 30,000 به 100 د جوازونو بیه مول 150,000 نه 100 افغانیو ته راښکته کړي. هغو جواز لرونکو ته مو 15% پیسې بخیلي چې له 23 نه تر 90 کلونو پورې پرې جریمه راغلی وي. او تر څنګ د وړو کاروباریانو د ملاتړ لپاره په سوداګرۍ وزارت کې 14 کاري ګروپونه مو جوړ کړي چې د دوی ستونزې هوارې شي. په لویدیز ولایت هرات کې په تیرو شپږو کلونو کې د کارخونو شمیر له 1500 ته ټیټ شوی. په سویل ولایت کندهار کې د کارخونو شمیر له 300 ته رسیدلی. په ختیځ ننګرهار کې په وروستیو کلونو کې هیڅ نوې کارخونه نه ده جوړه شوې. خو په شمالي ولایت بلخ کې بیا پانګونه په ښه حالت کې ده. د افغانستان اقتصاد چې تر ډیره بهرنیو مرستو پورې تړلی دی، نو د پانګونو کمیدا د یو ښه اقتصاد رامنځته کولو لپاره د افغان حکومت هیلې ننګولی شي. نجمه زلاوه د بزنس او اقتصاد له نړۍ په یو څو نور لنډو خبرونو کې، لومړی د افغانستان د اوبو او انرژۍ وزارت وایي په راتلونکو درو کلونو کې به په کور دننه 200 میګاواټ برېښنا برابره کړي. دا برېښنا په کندهار، هلمند، شبرغان او بلخ کې له لمریزې برېښنا او اوبو تولیدېږي چې څه کم 3.5 میلیونه ډالر لګښت پرې راځي. وزارت وایي د دې پیسو ډېره برخه خصوصي سکتور یا پانګوال ورکوي. افغانستان ته اوس تر ډېره برېښنا له بهره وړل کېږي. امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ دا ځل د ټکنالوژۍ پر لویې کمپنۍ اپل خوله پرانیستې ده. هغوی ویلي وو چې پر چینایي توکو د ښاغلي ټرمپ مالیه به د دې سبب شي چې د دوی د ځینو مهمو تولیداتو بیې به ورسره لوړې شي. په یوه ټویټ کې ښاغلی ټرمپ وایي اپل دې د چین پر ځای خپل تولیدات په امریکا کې جوړ کړي. هغه شمیرې چې دغه اونۍ اعلان شوي دي ښیي چې امریکا ته د چینایي موادو وړل 9% لوړ شوي. دا له هغه سره سره چې ډونالډ ټرمپ له چینه د 500 میلیارد ډالرو په ارزښت توکو باندې مالیه لګولې ده.
په بریتانیا کې بیا هغه کاروندګر چې سابه او میوه کری خیل هغه وروسته چې بریتانیا له اروپایي ټولنې ووزي د لنډ وخت لپاره کارګر له اروپایي ټولنې په لنډ مهال ویزو باندې وربغواړي. دا پلان ډېر نوی دی. د 2019 کال پسرلي او د 2020 کال دسمبر میاشت ترمنځ به شپږ میاشتنۍ ویزې 2500 کارګرو ته ورکړل شي. د فرانسې اقتصاد وزیر پر اروپایي ټولنې غږ کړی دی چې د دې کال تر پایه پر لویو انټرنیټي کمپنیو لکه ګوګل، امازون او فیسبوک ښه مالیه ولګوي. برونو لمیر وایي د مالیې اوسنی سیستم سم او عادلانه نه دی. همدا خبره د جرمني د مالیې وزیر هم کړې ده. وړاندې اروپایي کمیسیون د ګوګل، امازون، فیسبوک او اپل پر کلنۍ ګټې 3% تعرفه لګولې وه. په ټوله نړۍ کې د بادي انرژۍ تر ټولو لوی فارم د انګلستان په شمال لویدیځ کې په کار پیل کړی دی. د وینلی فارم د شلو فوټبال لوبغالو په اندازه سیمه کې جوړ شوی دی. 1.3 میلیارد ډالر لګښت پرې شوی، تر 150 ډېر توربینونه لري. دا فارم ډنمارکي کمپنۍ اورسټډ پالی او چلوي. اټکل کېږي چې دغه فارم په دومره برېښنا تولید کړي چې د 500,000 کورونو به پاس وي. او داونه دلته پر بریټیش ایرویز هکرانو برید کړی و نو زرګونه مشتریان یې مجبور شول چې له دې کمپنۍ سره خپل راجستر بانکي کارډونه کنسل کړي. بی ای له خپلو مشتریانو بخښنه غوښتې ده. اوس یې ژمنه کړې ده چې ټولو هغو کسانو ته به تاوان ورکوي چې د هک په نتیجه کې زیان ورسېدلی دی. دغه کمپنۍ یا د دغه انټرنیټي برید له امله 400,000 بانکي کارډونه اغېزمن شوي دي. دغه کمپنۍ ښایي اوس سلګونه میلیونه ډالر جریمه شي. کله چې د الوتکو جوړونکي کمپنۍ نوې الوتکې جوړوي یا یې بیرته رغوي نو مجبور وي چې بازار ته له ایستو یې وړاندې یو ځل وازمایي. د کار لپاره دا کمپنۍ پیلوټانو ته اړوي. د پیلوټانو ته د ازمویلو پیلوټان وایي. دا پیلوټان د دندې لپاره ډېرو مشخصو او تخصصي الوتکو ته اړوي چې زده کړې پرې وکړي. دا عادي چورلکه نه ده، دا یو ځانګړی ماشین دی. دا د ایرباس هچ 125 په ډیزاین جوړه شوې، خو بدلونونه پکې راوستل شوي چې د بریتانیا د پیلوټانو د زده کړې امپایر ښوونځي کې د راتلونکي نسل د زده کړو په موخه کارول کیږي. یوه عادي چورلکه د زده کړې په یوه پرمختللي ماشین بدلول آسانه کار نه دی. کار یې د برتانیا د ایرباس کمپنۍ په مرکزي دفتر کې شوی چې ډیزاینران یې د بیلابیلو تولیداتو په جوړولو کې ماهران دي. دا یو ماشینه چورلکه ده او د الوتلو عادي او لومړۍ ځانګړتیاوې لري. کیوین امرسن چې د الوتلو مشر روزونکی دی وایي چې دغه پرمختللی چورلکه د زده کړو تر ټولو غوره هغه ده. موږ کولی شو زده کوونکو ته وښیو چې دوی څنګه کولی شي مهمو عملیاتو ته د چمتووالي لپاره زده کړې پکې بشپړې کړي. د پیلوټانو د زده کړې امپایر ښوونځی د کینتک شخصي دفاعي کمپنۍ له لورې پرمخ وړل کیږي. دغه ښوونځی غواړي د نظامي چارو تر څنګ ځینې ځانګړي سوداګریز اړخونه هم پر ځان رامات کړي. مهمه دا ده چې موږ لومړی د دفاع وزارت اړتیاوې پوره کړو او تر څنګ یې پانګونه پراخه وغوړوو. دا یوازې په اروپا کې د الوتکو تر جوړولو پورې نه، بلکې هغو الوتکو چلوونکو پورې تړلې چې ځانګړې غوښتنې لري. د امپایر ښوونځی له دوهمې نړیوالې جګړې راهیسې فعالیت کوي، خو دا لومړی ځل دی چې دوی یوه ځانګړې الوتکه جوړوي چې د راتلونکي نسل پیلوټان وکولای شي مهارتونه پرې زده کړي او دغه الوتکې د ځانګړو فعالیتونو لپاره وکاروي. نو د بی بی سی نړۍ دا وخت په همدې رپورټ همدلته پای ته رسیږي. تر بلې هر چې ارامه، خوشحاله او خوندي اوسئ. ښه وخت او خوشبخت.